هغه کم شیان دي چې زکات پکې فرض دي. ځکه د زکات د وجوب شرایط موږ بیان کړل. اوس هغه کم شیان دي چې زکات پکې فرض دي. 4 شیان دي په دې کې زکات فرض دي. اول نغدي روپی کرنسی، که د دراهم په شکل کې وي، که د دینار په شکل کې وي، که د روپی په شکل کې وي، که د ډالرو په شکل کې وي، که د افغانۍ په شکل کې وي، که د ایرانی تومن په شکل کې وي. مطلب د یو چا سره نغدي روپی ورسره دي، هغه و نصاب ته ورسېدي، اوس په دې سړي باندې زکات فرض دی. د په دې مال کې په نغد روپی په دې کې زکات فرض دی. دویم سره زر او سپین زر، سره زر او سپین زر. دریم مالی تجارت، او څلورم د تجارت دپاره حیوانان څوک لري، پسونه، غواوې، اوښان لري، د تجارت په دې کې چې دی زکات فرض دی. دا 4 شیان نغدي روپۍ سوې، سره زر او سپین زر سو، مالی تجارت سو. د تجارت په نیت که هر شی چاره نیولی، خو کاروبار و ګټه په نیت د دې په موجوده قیمت کې چې څومره قیمت یې دی، دغه رقم هغه حیوانان چې د کاروبار او د تجارت او د ګټې دپاره په هغو کې زکات شته. د نغدو په حساب کې 40 روپۍ یعنی 2.5 فصلو کې 2.5% په دې کې زکات شته. سره زر او سپین زر که د چا سره ورسره سره زر عام طور زموږ په دې پښتنو کې دا مشهوره ده چې که د یو چا سره یو زنانې سره 2.5 تولې کم ولو نو بیا زکات نسته کی، او که 2.5 تولې وي تر دې زیاتو نو بیا زکات شته. په دې وجه باندې دې مسله باندې ځان پوه کول پکار دي. د ډیرو زنانو سره تر 2.5 تولې 15 تولې سونه ورسره یو 500 روپۍ دار زنانې سره ورسره دا زکات نه ورکوي. زما زکات زما سونه چې د 2.5 تولې کمه ده، حالانکه دا 500 200 زر روپۍ پکې جمع کیږي، بیا په دې کې زکات شته. دویمه خبره ده چې مال تجارت و چی ډول کیږي. د ډیرو خلکو سره مځکې ورسره، د ډیرو خلکو سره جایدادونه، د ډیرو خلکو سره تجارتي سامان. تجارت چی ډول کیږي؟ مال تجارت هر هغه مال دی، هر هغه ځمکه ده، هر هغه جایداد دی چې د تجارت او د کاروبار دپاره اخیستل سوی په دې نیت باندې، او د هغه نیت تر اخره پورې برقرار وي، تر اخره پورې بیا پر دې باندې کال تیر سي. که ځمکه وي، که جایداد وي، که مکان وي، که عام یو د تجارت د خریداري شی وي، دا مال تجارت بلل کیږي، په تجارت په نیت اخیستل سوی. البته که یو چا یو شی د تجارت په نیت واخیستی، مثلا یو مځکه یې واخیستی، یو کور یې واخیستی، یو مکان یې واخیستی چې دې کې به ګټه پکوم د ګټې دپاره، وروسته بیا نیت بدل سو، بیا دا نیت وکړي چې یا ګټې دپاره نه، زه پخپله په دې کور کې اوسېږم، یا یې په کرایه ورکوم، کرایه به راځي د کور ضرورت به پوره کوم. په دې صورت کې په دې کې زکات نسته، دا مالی تجارت نه بلل کیږي چې در څو یې خرڅ کړی نه. ها که په مابین کې بیا د تجارت نیت کې وکړي نو بیا اول رانیولې د تجارت په نیت وو، بیا د تجارت نیت پرېښوی د کاروبار دا چې یا دا به په کرایه ورکوم، یا به په خپله په کور کې اوسېږم، یا خپل بچیان به کې اوسېږي، اوس دا مالی تجارت نه بلل کېږي، زکات نسته کې. البته که بیا نیت برته وکړي چې اوس یې د کور ضرورت مې نه دی، نه کور کې اوسېږم، نه کرایه مې ضرورت دی، خرڅوم یې، هم مالی تجارت نه بلل کېږي چې در څو پورې خرڅ سوی نه، چې خرڅ سو بیا هغه نغدي روپو په هغه کې بیا زکات شته.